عارف صاحب، پاکستان ته د ټرمپ نه نیولې تر طالبه پورې د هغه راتګ او مراجعه مخکې خبره دا وه چې خلیلزاد مختلف خبرې کوي، مختلف وختونو کې خبرې کړي دي طالبانو سره، او حتی د توافق خبره هم کېدله. دا هم ویل کېدل چې طالبانو اډې منلي دي او نه دي منلي یا څنګه، لیکن اوس دا څنګه جریان روان دی؟ آیا طالبانو او امریکا ترمنځ توافق یعنی نشته دی؟ په قطر کې امریکا او طالب کوم توافق ته نه ده رسېدلی چې هم امریکا پاکستان ته مراجعه کوي او هم قطر دفتر مجبوریږي پاکستان ته راشي. څه قصه روانه ده؟ پاکستان د افغانستان په دا کشاله کې رول لري، دن انکار نه کېږي او دا مختلف دلایل لري، په طالبانو خپل نفوذ لري، خو دغه د نفوذ فیصدي دا د اغیز کچه د دغه په اړه د افغان دولت امریکایانو او خپل طالبان ترمنځ اختلاف د نظر ده. افغان حکومت په دا اند ده چې طالبان چې دي د پاکستان د حکومت عسکر دي. د ولسمشر هغه لومړی سفر چې کله پاکستان ته وکړو د ډیپلوماتیکو اصولو په خلاف، هلته هم دا مسله مطرح کړه. په لومړي کلونو کې دا مسله مطرح کړه چې د دولتونو ترمنځ سوله باید وشي، موږ په یو نا اعلان شوي جګړه کې ښکیل یو، خو وروسته معلومه شوه چې دغه اغیز دومره نه ده. امریکایان هم په ده آن دي چې دا اغیز شته، خو د افغان دولت په کچه دومره باور نه لري چې دا اغیز به دومره وي چې هر خبره چې پاکستان حکومت طالبان ته کوي طالبان به مني. پاکستان حکومت وایي چې موږ اغیز لرو، خو د ده وړتیا نه لرو چې د تمې او توقعونو خلاف د مذاکرې میز ته راولو. اغیز شته. اوس دلته تر ټولو اساسي ټکی زه فکر کوم د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ خبرو کې دا دی، د امریکایانو شتون او نشتون ده. په لومړي کلونو کې طالبانو موقف دا و په اعلامي خپل په اعلامیو کې د دې د اخترېزو پیغامونو کې د رهبرانو ویلي چې تر څو چې امریکایان وي موږ هېڅ خبرې نه کوو، بې د قید و شرطه د دې اوسي. اوس وایي چې موږ حاضر یو خبرې وکړو چې دا خبرې په د پایلې ته ورسیږي چې دوی ووزي. دا د دې رسمي موقف ده. غیر رسمي موقف د دې چې د دې د ځینو خواخوږو یا د دې ځینو شنونکو چې دوی ته نږدې دي د هغې لخوا چې ویل کېږي چې حتی طالبان حاضر شوي دي چې یو نړیوال تضمین په رڼا کې هغه زمانی جدول هم ومني چې یو میاشت یا درې میاشتې یا شپږ میاشتې یا نهه میاشتو کې هر څومره چې کوم مقصد واضح دغه وړاندې چې امریکایان ووځي. دا د دې دا معلومی چې یو څه انعطاف د دې په سیاستونو کې راغلی ده. په مقابل لوري کې د امریکایانو موقف په دغه مورد کې ډیر واضح نه ده. هغه څه چې تاسې مخکې د جناب استاد نه پوښتنه وکړه د سپینې ماڼۍ او د پینټاګان ترمنځ د اختلاف خبره چې هغه یو څه وي د بل څه وي، او بل دا چې دغه دې تر څو په وضاحت سره نه ویلي چې موږ به دلته پاتې کیږو که موږ به ځو. په 2014 کې د صفر گزینه مطرح وه، موږ کله ناکله د امریکایي رسنیو نه اورو چې د دې امکان شته چې ټرمپ خپل ټول عسکر وباسي د شخصي، خو اوس د پاتې کېدو خبره کوي. اوس د دې نظامي هغه مسؤولین وایي چې موږ پاتې کیږو، خپله ټرمپ وایي چې زه ډېره عجله لرمه د سولې لپاره. اوس که چېرته د دوی حضور دلته یعنی امریکایان پاتې شي، که هغه په یو وډه کې پاتې کیږي، که د امریکا په سفارت کې پاتې کیږي، که د پاتې کیدل دي یعنی امریکایي حضور، امریکایي پوځي حضور ولري او طالبان دا حضور ومني او راشي، زه فکر کوم چې د پخوانی روغې جوړې نه چې د حزب اسلامي او د دولت ترمنځ وشوه ډېره کمه غټه راسره ونه بنېږي. ممکن قوانین ځینې تغییر شي، د حکومت کې ونډه ولري، خو جګړه به همغه سي. زه دا وایم چې افغانانو ته دا وایم، افغان حکومت ته چې جګړه به له منځه لاړ نشي. دغه جګړه چې اوس روانه ده جناب ځواک صاحب، د استخباراتي مسایل تر څنګ، د مخدره موادو تر څنګ، د بېوزلي تر څنګ، دا جګړه یو ایډیولوژیک اړخ لري او دا ایډیولوژیک اړخ یو واضح دلیل لري د امریکایانو حضور ده. حضور ده که دا حضور پاتې شي دغه دلیل جګړې دلیل به پاتې شي. او دا اوس چې څوک د طالبانو په صف کې جنګیږي دا د لپاره نه جنګیږي چې دا پخوا ملا عمر ډېر خوښېده یا منصور ډېر خوښېده، نن هیبت الله ډېر خوښېږي. یو تعداد ایډیولوژیک خلک
اوس ورته د طالبان واغه چتر ده دا خبره سي لیکن پاکستان ته وجود ټولو ولي قطر کې امریکا او طالبان د توافق ته نشول رسیدل د پاکستان فشار په طالب نو وس یعنی هغه مرحله ته رسیدل چې پاکستان فشار نه کار واخیستل شي زوایم چې قطر کې کدی هغه ته مورسیږي دی یو پایله ته مورسیږي د افغانستان په سوله کې د پاکستان حضور مهم ده لکه څنګه چې تاسو د سوریه په جګړه کې د ایران یا د روسیې یا د ترکیه نقش نشي نظر انداز کول همدغه سي تاسو د پاکستان نقش او د دوی هغه ونډه دا تاسو د څه نشي کولای چې دا بیخي ګوښه تکي دلته به د پاکستانیانو هغه وي خصوصا زه تر ټولو ډېره غټه ویره چې لرم جناب ځواک صاحب هغه د الټرنیټیو مسله ده د خراسان د څانګې مسله ده د داعش مسله ده دا مسله ده دا به څنګه کېږي دلته زه فکر کوم طالبان هم د مورد کې ښه قوي تشویش لري امریکایان خو به نه لري ولې چې ممکن هغه یو بل پړاو د جګړې هغه شي شروع کړي او پاکستانیانو هم په ګټه ده ولې چې د یو نوې پروژې پیل ده افغانان هم په دې مورد کې ډېر زیات تشویش لري چې آی کاش دا صلح په 2012 کې شروع شوی و 2014 ختم شوی چې دا نوې ډله بېخي راټوکېدلې نه وه اوس خو شته ده او دا صلح ورته ډېر طلایي فرصت ده اوس تشویش دا ده چې طالبان به د حزب اسلامي په شان راشي لیکن جګړه به همدغه سي ادامه لري لکه دا اوس چې ده ځکه یو بل الټرنیټیو شته ده چې داعش ده په لومړي سر کې ممکن دا جګړه د یو مدت لپاره راکمه شي ول چې اوس سیمې د طالبانو په لاس کې ده او دا د سیمو بندېدې ولکشته که د حکومت کې مي نو دلته خو دوی هغه جنګیالي قوت شته ده خو د وخت په تېرېدو سره به دا جنګیالي ناراضه کېږي دا جنګیالي به ځي موږ تاسو خو له درې ډوله جنګیالیو سره مخ یو یو هغه جنګیالی چې ډوډۍ په توپک پیدا کوي یو هغه جنګیالی چې ژوند په توپک ساتي یو هغه جنګیالی چې د عقیدې لپاره جګړه کوي زه وایم چې د درې واړه جنګیالي د تلو هغه لري دلیل لري ایډیولوژیک جنګیالی خو عقیدې له مخې ځي اچا چې توپک دل لپاره په وګړه کړی چې ځان پی وساتي ژوندۍ هغه مجبوره ده چې هغه توپک کې کېښود کابل کې خو بیا تروری یې په چلسون کې وژني یې په وزیر اکبر خان کې وژني هغه څوک چې ډوډۍ پیدا کوي دا حکومت د لوستي ځوانانو ته چې په ماستري او دکتورا سطح کې درس ولې دا غي ته کار نشته ده نو د طالب جنګیالي ته به کار لکه مشي نو الټ الټرنیټیو موجود ده متاسفانه ده رښتیا ده درست جناب استاد کومن ما سری صحبت کردم که افغانستان د دې معامله حضور نداره په یو ترتیب نه حکومت افغانستان هم مجبور هر باندې طالب است گرچه طالب خودمه یک برنمایندگی افغانستان شریک است لیکن تنها طالب خو دنگ طالب است امریکا است و پاکستان است دوست که حکومت افغانستان حکومت نیست که در موجودیت امریکا کوشش کنه که جدا از امریکا موقف داشته باشه لیکن باید ملت افغانستان احزاب سیاسی گروه در اینجا بیخی خیلی فعال معلوم میشن در مورد انتخابات در دیگه موارد خوب با هم جمع میشن صحبت میکنن گفتگو میکنن و یک موقف میگیرن لازم نیست که در این مورد هم احزاب شخصیت های سیاسی افغانستان طالبات آماده هستن که گفتگو کنه با این گروه باید یک موقف معلوم داشته باشن ما با دیدگاه شیرزاد صاحب در قسمت کاملا موافق هستم که ترکیب هایت را که دولت معرفی کرده کلش کارمندای دولت هستن تحت نظر و اشراف دولت هستن خودشان هم میگن حتی موین وزارت نجوا و قاف و ارشاد گفت که من خبر ندارم کس که خبر نداره در ترکیب هیئت آمده و کسایی که میخواهند که بر صلح کار کنند و در حاشیه گذاشته میشن طبعا این بنا به نفع دولت است حکومت بگیم بنا به نفع افغانستان است خب حکومت هم میکنه لیکن احزاب خودشان باید یک تصمیم بگیره بله بله با هم جمع شوند بله با یک موقف مشترک و جای بسول باید داشته باشه خب سوال اساسی است که حکومت باید احزاب فرا بخونه و احزاب به حساب ملزم بسازه که شما باید امو طرحتان برای صلح پیشکش کنین برای دولت و باز امو دلیگیشن آید یا که یا وقتی که تعیین میشه باز احزاب صلاحیت بده که احزاب نماینده با صلاحیت خود برای پیش بردن عملی صلح چی کنه معرفی کنه این چیزا باید بپذیریم که
برسول چون دو طرف طرف های منازع هستند، وسیط بالخیر کی است؟ وسیط بالخیر باید همی عملی سال چی کنه؟ تصریح کنه وسیط بالخیر بدون شک میتونه که همی نماینده عذاب شوه. وسیط بالخیر میتونه نهادایی که برسول کار میکنن بغیر از غیر شورای سال. وسیط بالخیر تنها مسئله این نیست که کسی میانجی باشه، بله، موقف عذاب معلوم باشه، موقف یعنی در اینجا موقف افغانستان مجموعاً یک اجماعی که بین احزاب، گروه های سیاسی، شخصیت های سیاسی مستقل که به یک ترتیب موقف افغانستان یا این نظام معرفی کنه، حکومت نی بایدی خوب وجود بیانه. ما در مورد صلح دیدگاه ساختارمند دارم و دوباره را گفتیم، از این تریبیون کمونیسم گفتیم، یک بار دیگه میگم که ما به هیچ صورت دیگه خانه از حکومت از عملی صلح نیستم. صلح باید با مالکیت دولت افغانستان صورت بگیره با همه ملاحظاتی که ما بر دولت دارم، و اگر صلح از مالکیت دولت افغانستان باره قبول نمیکنه. ببین اجازه بده، اگر صلح با مالکیت دولت افغانستان باره، باید برای ما فکر میکنم بر منافع اولیای افغانستان بسیار خطرناک است. منتها دولت ما در این قسم چی رقم ما که پیشتر گفتم از یک صلح ساختارمند ما گپ میزنم، دولت صلاحیت عام و تام به وسیط بالخیر بده که عملی صلح تصریح کنه. چرا شما گفتین که مخالفان مسئله دولت میگه ما با دولت چی نمیکنیم؟ گفتگو نمیکنیم. بحث دیگه هم هست که قرار باشه که انتخابات ریاست جمهوری به تعویق بفته و عملی صلح پیش شود، خب باز یک بحث علایده مورد بحث قرار میگیره که باید یک حکومت موقت باید که در اون صورت توافق طالبا یا مخالفان مسئله دولت گرفته شود. منطقه باز این عواقب شما باید هم مخالفان مسئله دولت سرش فکر کنه، هم عذاب سیاسی سرش فکر کنه که دولت موقتی که برای تصریح عملی صلح به وجود میاد این خودش به یک پدیده دائمی تبدیل نمیشه؟ خودش به یک مانع صلح تبدیل نمیشه؟ سری حکومت استاد ربانی متاسفانه، بله، دو ماه و چهار ماه و شش ماه و بالاخره دو ساله. بنابراین من به هیچ صورت طرفدار ایجاد حکومت موقت نیستم و این همون سرمایه گذاری هایی را که گذشته از اینکه چقدر ابعاد منفی مثبت داشته همون را ضایع میسازم. نه حکومت رو فکر صورت میگیرم، اجازه بکنم که بس غیر منطقی نشه، حکومت موقت حرف نمیزنم. هدفم ایست که احزاب سیاسی افغانستان یعنی یک موقف باید داشته باشن در مقابل صلح، بله، در مورد صلح، بله، بله. این هنوز واضح نیست. امیر اجازه بکنم من بس را تکمیل کنم که غیر متسلسل نشه بحث ما. ما وقتی که میگم عذاب سیاسی با یک اجماع را با وجود بیارن، بله، برای صلح، بله، بله، و اینمی اختیار و اینمی صلاحیت تام تو تام باید دولت یا حکومت به می عذاب بده. چرا مخالفان مسئله دولت حاضر نیست با حکومت مذاکره، بله، کنه؟ پس عذاب میتونه به عنوان یک وسیط با یک اجماع قوی و با نمایندگی از افکار ما، بله، برای عملی صلح کار کنه. و از طرف دیگه جانب دیگه جنگ که ایالات متحده امریکا و ناتو است، اون به این نقش عذاب در افغانستان چی کنه؟ اگر میخواهم که صلح صورت بگیره، اگر میخواهم صلح بوجود بیاید، منهای از این ارنما صلحی که بوجود میاد او متضمن سه اصل اساسی نیست. ما همیشه گفتیم بار تا هر نوع صلحی که در افغانستان میاد باید سه اصل اساسی و بنیادی و کلیدی رو تضمین کنه: استقلال سیاسی افغانستان، تمامیت ارضی افغانستان و حاکمیت ملی افغانستان. صلحی که سه اصل اساسی را بر افغانستان برمغان نیاره او صلح نیست، او اسارت است، او خطرناکتر از جنگ موجود در افغانستان است. بنابراین ما طرفداریستم که صلح ساختارمند امی است که یک وسیط بالخیر که در اوجا منافع خاص خودش نداشته باشه بتاند عملی صلح تصریح کنه، دیدگاه ها را به هم نزدیک بسازه. سه جانب است در قضیه افغانستان: حکومت بر سر اقتدار است با همه ضعف ها و ناتوانیش، مخالفان مسئله دولت است با همه کمیا و کاستیا و ملاحظاتی که بر وجود داره، و جانب اصلی ایالات متحده امریکا و ناتو. این سه دیدگاه کاملا از هم جداستند. خب اگر شما به بحث پیشتر شما مراجعه کنیم که قرار باشه دیدگاه حکومت و امریکا یکی باشه، خود دیدگاه مخالفان مسئله دولت با امریکا و دولت کاملا متضاد است. سوال اساسی و موضوع قوای خارجی است. برای حضور قوای خارجی امی اجماع ملی که در سطح احزاب سیاسی در افغانستان پیدا میشه باید چی پیدا کنه؟ جواب منطقی پیدا، بله، کنه، جوابی که به اصطلاح عوام نسیخ بسوزه و نه کباب.
اخراج امریکا به اصطلاح آبرومندانه مطابق یک تقسیم اوقات صورت بگیره. ما پیشتر هم گفتم، بار دیگه هم تکرار میکنم، دیدگاه مخالفان مسئله دولت و طالبا که ما شخصا با در تماس هستیم و همراهشان مذاکره کردیم، با دیدگاه 10 سال پیش کاملا متفاوت است. امروز طالبا میگه که افغانستان مجزا از همسایه ها، مجزا از قدرت های منطقی و جهانی زندگی کرده نمیتونن. ما میخواییم در تعامل باشیم با کشورها، در تقابل. ما میخواییم به ایالات متحده امریکا رابط سیاسی و نظامی و دیپلماتیک داشته باشیم، ما به عنوان یک دولت مستقل، نه به عنوان یک دولت دست نشانده. و دیگه انحصار قدرت طالبا نمیخواه که یک گامی به پیش است. و دیگه ای به این نتیجه هم طالبا رسیده و هم اعضاب گروه های سیاسی رسیدن که هیچ قومیت بطنهایی یا گروه قومی بطنهایی در افغانستان حکومت کرده نمیتونه. بنابراین بهترین گزینه برای حل معمای افغانستان و صلحی است که مردم افغانستان پشت دای صلح استاد شوند و اعضاب سیاسی برای رسیدن به صلح به یک اجماع برسند. تشکر استاد. مخکې مونږ بحث وکړو چې حکومت سوله نه غواړي، دا څه چې دغه هیئت چې ټاکلی دی او رئیس جمهور چې په جنیو کې کوم شرایط وړاندې کړل چې طالبان دي او سیاسي حزب شي، او څنګه ښځو حقوقو ماشومانو حقوقو دا ټول شی نه دی قبول کړي، او څه دي وکړي او څه دي وکړي، او دا ټول کال به هم په 15 کالو کې کېږي. د دې معنا دا ده چې حکومت سوله نه غواړي. د بلې خوانه دغه حرکت څخه چې امریکا غواړي چې توافق ته ورسیږي، نو آیا د حکومت او د امریکا دغه توافق سره په تضاد کې دی؟ د حکومت دغه جرأت او دغه شهامت لري چې د امریکا سره په تضاد کې یو دریځ ونیسي؟ او که نه، لکه څنګه چې استاد مخکې د سپینې ماڼۍ او د پنټاګون ترمنځ دغه یو سناریو وبلله چې دا خبرم دغه څه ده، تاسو فکر کوئ؟ داسې دی چې د افغانستان تاریخ ته وګورې او د دې حکومتونو او د حکومتي مشرانو ماضي ته وګورې، په ډېر تاسف افغانان یو ضعیفه نقطه لري. کله چې دی په قدرت کې وي، هر حکومت چې د دې قدرت دوام تضمینوي، سل او شل ټولې مني، هره خبره مني او هره خبره ته غاړه ږدي. خو کله چې بیا د قدرت دوام نه تضمینوي او یا پوهېږي چې زما شخصي قدرت په خطر کې دی، بیا مخالفت ته راپورته کېږي. زه په دې عقیده یم چې اشرف غني اوس امریکا سره مخالفت ته راپورته شوی دی. دغه حتی خلک داسې فکر کوي او بعضې زه داسې خپله احساسوم، کله چې د سولې خبرې روانې شوي دي، په دې کې استاد مخکې ورته اشاره وکړه د موقت حکومت هم خبرې هم کېږي. طالبان وایي چې موږ د دې حکومت سره خبرو تیار نه یو. دا حکومت اوس دومره جدي دی، همدې دپاره د ولسمشر انتخابات ډېر په بیړه وکړه. کله لګیا ده چې وشي وبخې ولسمشر انتخابات د ولسي جرګې انتخابات په هغه وخت کې دا بیومتریک سیستم دننه منلو چې دا خطر احساس کړي والله بیومتریک ټیم شي. ولسمشر دپاره کمیسیون ویلي چې په ساتان کې دې شي، دوی ویل په همحال کې حمل کې وي، یا دا کمیسیون جوړ کړي د خپلو مامورینو نه بې دي نه چې ملت سره مشوره وکړي، یا ته چې استاد ته شریک کړل کنه چې نظام کې شریک یو، خو مخالفین هم دي، خو عقل دوا کې ورکړې وي زبونو ته صالح بالخیر خلکو ته چې همدغه د حکومت ته بالاخره موږ په دې پوهېږو چې حکومت سره باید د حکومت سره مشوره وي، د حکومت سره باید تفاهم وي، د حکومت سره طالبان کښېني، خو دا زمینه باید بل چا مسایده کړې وي. دوی دا جلا کارونه یا په جنوا کې دا تا چې ورته اشاره وکړه زه نشم بیا بېرته وخت نسي چې 15 کاله وخت، یعنی 15 کاله بیا به موږ معنا دا چې جنګ به دوام کوي. ګوره که دغه انتخابات په یو طرفه توګه وشي، ما بار بار ویلي، معنا دا دی چې موږ د طالبانو په خلاف د جنګ فرمان د 15 کالو لپاره صادروو. نو ښه خبره دا ده چې د انتخاباتو مسله د سولې د مسلې سره وتړل شي، د طالبانو سره په تفاهم مخکې لاړ شي. دا اوس چې حکومت کوم شی ساسي، فکر کوم دا داسې ساسي که چېرته موقت حکومت خبره طرح شي، که نه دا حکومت پکې نشته، نو دا حکومت موږ له منځه ځو. نو د منځه چې ځو، نو د شخصي ګټو خطر چې راشي بیا مخالفت هم کوي، د امریکې سره هم کوي، دا چې بیا فرده فایده کوي که نه که نه د امریکې سره هم کوي مخالفت. دا چې چې شی وي دته افغانستان ته دا بله خبره ده. زه د استاد ټولو خبرو ته احترام لرم، خو د موقت حکومت زه مخالفت نه کوم. هغه په دې دلیل که چېرته طالبان په څرګنده توګه د سولې په ګټه موقف ونیسي علني، او د سولې خبرو په نتیجه کې په یو موقت حکومت
فیصله کیږي او دی موقت حکومت باندې چې سوله منته راځي موږ ولې مخالفت وکړو. و دغه تشویش چې استاد لري دا واقعیت دی چې دغه موقت حکومت بیا په یو دایمي حکومت بدل نه شي. خو زه فکر نه کوم دا دې بدل شي، ځکه دې ته پر شرط ښودل کیږي اول موقت حکومت کې چې څوک برخه اخلي هغه په انتخاباتو کې برخه نه شي اخیستی. او دویم دې کې به علمي تعهدات به وي، د به علمي تعهداتو په اساس منته راځي. یعنی ستاسو خبر مطلب دا ده چې اشرف غنی دا که مخالفت چې کوي هغه فقط خپل ځان د قدرت پاتې کېدو په خاطر کوي. بالکل دلته د سولې بحث د افغانستان د ګټو دا خبره خو امریکا سره خو په تضاد کې واقع کیږي. نو د اشرف غنی حکومت دومره دی چې امریکا سره په تضاد کې واقع شي او پاتې شي؟ نه، خو زه هم دا وایم، زه دا نه وایم. ګوره ما مطلب دا نه دی، زه دا وایم چې نه د حکومت دا توان لري نه افغانستان دا توان لري چې هم دې د طالب سره جګړه کوي، هم دې د پاکستان سره مخالفت کوي، هم د امریکا سره دښمني وکړي. که نه زه هم په دې باندې لږ په تعقل فکر کول پکار دي چې څه شی دي چې داسې په نتیجه کې څو شیان چې موږ د سولې دا فرصتونه د لاسه ورنه کړو چې هم سوله منته راشي. زه د استاد دا خبره منم چې دغه سوله باید یو شی پکې اضافه کړو چې د افغانستان د استقلال، ملي حاکمیت، د ځمکې تمامیت او ملي ګټو تحفظ، د ملي ګټو باندې زموږ په دې معامله ونه شي. په دې څوک معامله کوي که امریکایي کوي نه منو، که بل څوک یې کوي، که دا موجوده حکومت یې کوي نه منو، که هر څوک یې کوي. او زه لکه څنګه چې استاد ویلې که دغه حال منځته راځي د هغې نه دا موجوده حالت بهتر دی. عرش صاحب ته څه ویلې؟ یو لاس قطقه او سترګه به وړاندوله، بیا به لس کاله بعد بیا همداسې حالت شروع کړي. یو څوک کاندید شو، یو لاس او سترګه ورته لاس غوڅ کړه او سترګه ورته وړانده کړه، لس کاله تیر شول، بیا د خلکو اعلان وکړه چې موږ بل پاچا ته ضرورت لرو، هیڅ چا ځان کاندید نه کړ. اوسنی پاچا بیا ځان کاندید کړ، چا ته پښتنه وکړه چې دا سړي خو دواړه لاسونه او سترګې لاسه ورکوي، دا پاچاهي به څوک وي؟ وایي دا مزه تاسې نه دلدلې، که ته یې وګورې ته هم دا همه دی. ډېره مننه، خیر اوسئ، کور مدان، سلامت اوسئ. ګران لیدونکو تاسو نه مننه، تر اوسه پورې مو سره وایي، راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو مل شه.